السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتون کو زمونګه دا پروګرامونه او سلسله روانه ده دا معاشره کې کوم مسائل دي کوم مشکلات دي او کوم خرابیا نه دي او دا غړي چې د ونګ په کور باندې کوم صرف پروزی د خزې خاون په هغه تعلقات باندې کور کې د الواد نافرمانی شي یا کور هغه نظام چې زمونږه خرابيږي او ګډوډ کیږي بیا اختلافات او خبرو رسي روانه ته خبرو رسي خپکان ته رسي نو د دې په وجوهه تر مخکې مونږه خبرې کړلې او هغه مسائل خصوصا مخکې وړاندې کړل چې د کمو وجنه په کور کې روانه ناراضي کورونه روانه هي په دغه سلسله کې نن چې کوم خبره مونږ کوو هغه دا ده چې یو اهم او زاده کور دروازه نه دلو خزې خاون په مسجد اختلافی راتلو د دې وجدا غربت غريبي مالي وسایل چې دي هغه یو سړي دمر نه چې پښیمانه هغه کور دا صحیح رواني د خوراک اسکاغ ته جامه په زار د ضرورت او د علاج معالجه نبهه شکایتونه شروع شي او دا رغه بعض د فضاستمو چې مثلا د کور اغه عامه کم خرچي دی اغه خو صحیح رواني خکلا اختر راغې روجر علا یا سوادر आले او پاغه کې به اضافي خرچه چي کېږي نو کلا انسان چي مالی طور باندې کمزورې نو اغه خرچه پغه باندې بوت شي او خرچه قبولم ضروري پیسې هي نه نو به په کور کې اختلافات جوړېږي روانې جوړېږي نو د دې لاپار اصول داده چې خپل آمدني چې دا هغه زیاته وي ور داده چې گراني ورځ ورځ ځاتي او چې گراني ځاتي کې نه په هغه سم باندې پیسې زیاد ضرورت پخېږي وسته آمدني جاتلو تریکي سدي هغه خو ارسړې خپل په هغه وسته سکه او د خپل په حالاتو په مطابق باندې جاتو لېشي اوننج زګم خبره کوم چې دا کور د آمدنې د زیاتولو کومه طریقه چې اسلام خو دلې دا نو دې بار کې د قران مجید یو آیت ته سوره قصص آیت نمبر د رښتمن نه په دې کې یو واقع ذکر شوی دا اول هغه واقع اساس مخه تولان کوم او دا خېر کوم سبق بیا حاصلې یو مختصرا هغه اساس مخه بیا تاسو توقع چا حاصل ده الته کې یو دته نو جګړو شروال نو موسی علي سلام لاړ او غسړې پوکو او لکه غواخې گو بل روسیو کتن نو اغه سړې چې چا پرون جګړه کوله نه یو خمړو سو خبر نو اغه سړې د بل سړې سره جګړه وا نو موسی علي سلام دې سړیو ته کارې چې تا ارزه جګړې کوي پرون دي جګړه کولو نه نوم کوي د چپتی کارې دوه غسی په وخت کې موسی علي سلام رانه جه کړه نو هغه چې ګړی ګل چې موسی اسلام ته ویل چې تا خبرون سره وجهلې ته ما وډنی چرداغه هغه نه خبر خبر شو بخار کې چې اغمړت شو هغه د موسی اسلام د الله سره شو لوبیا حکومت په حرکت کې راغ چې د 19 موسی اسلام 19 سره ولې د سره هغه موسی اسلام ته دا خبر ورکړه چې تدا خار نو تختا پټا استاد دیولو د گرفتاره ولو چې د حکومت شهید آرډر شو دې موسی اسلام دا غا د پټو دا خار نو بل خارته ورسید بل ملکته ورسید مدین تھا مدین ته چدیلانه یوځه کې همیشه چې خلق کله دمکې نو هغه ګوري چې کوم ځکه وبی ا کوم ځکه چې سورې د ناسوراله زینو التزی نو زی. دیم لالي ونی لاندې کېナス او کوم ځکه چې ونی نو altitude اکثر وبوم وي و دوه کتلځه خلق د مل چې د خرازی او خپل بيزي بغه کوې د باغې کوبکې اوزی لستې شلي سلی بيزي دي کندکرا ولي او بکي او زي نارينه نو دوه کته چې دوه جنہ کوي دي اغه ډړې تولاړي دي اغه خپل اغه بيزي چې دي اغه غم منکي چې اغه بو غلطه سي نو اغه منکي نيسي نو مصالح سلام راغه غجن کور ته پوسو کوچه دتا سچل کوي ته بيزي ولي بوته نه پریداي نو اغه جنہ کو ته وي چې اصل خبره داتا چې دا سړی چې دي دوی چټول خپل بزیوبو کې لارشي نو روس بیا مونږه رازوا د خپل بزیوبو کو ځکه چې مونږه زنانه یو په دې نارینه کتن شنه شونې وتهلې اوبیاس خپل بځه حتمو کو چې ابو نا شیخون کبیر چې مونږه شوق نه تر اخرې د تا کې غر جوا خو زمونږه 플ار دی هغه بوډا د غدا کار نشي کوله شروع کې ماده خبر ورکړه چې د کور آمدنی به څنګه ذاتی دې آیت کې ا د دې خبري معنی وضاحت کوم خو اولمو دا خبره سوچ په پکار د ذهن کې ساتره پکار دي چې دا کور چې دا د یو نارینه او د سنان د دواړو نه جوړی ده ته سوچ ولیکي لکه دا جوړي جوړا مطلب دا چې دا د دواړو هغه کور سنبالي او هغه سمه لو عام طور خو طریقه دا چې خزه ب کور سنبالي کور کې دنه بناسي واړه بساتي خپل خپل بکی کور صفايي بکی او نارینه ودا بار کار کې هغه پیسې غټي ولیک چېرې 10 مسله پیسې چې دا غنارینه هغه غټه چې دا غ تنخواه دا غ مزدوری دا غ پیسې چي دي باغې منه کور هغه خرچا هغه گزاره نكي او وړي ماشومان یاشته نه نو اوس پیسې لګي اوس په دې لپاره دات ترګه کوي چې دا زنانه چې دا دا په مسدا سیکار کیچه دا کور پیغام دني کې په پیسو کې اضافه وشي نو ډېر خلای دا, دا, دا خبره خبر بد غني زموږ خاص په پښتنو کې خلک وږي سبا ځخز لازم ځخز لازم غټه مخرم نو ځخز د لاس هغه غټه د شرم خبره د عزت خبره بد خبره دا چا غصب غلط کار مانه غټلې شي ډېر زنان دي ځای غلط کارونه کوي په غلطه رواني او غلطه طریقو مانه پیسې غټي نو هغه کار در سره غلط دی شرامو غلطه ازمو په معاشره کېمو غلطه او اغه د شرم خبره دادې بیژتې خبره دادا کا اغه غټې ته سړې ناسی او اغه خوري نو دادا دا شرم کار دے بې کینته په دا خبرو یو غاړه ته خلب کار دي ها یو جایز کار دے او د زنانو د کول کار دے اغه کې غزرانان سه پیسې غټې په کور کې د خاون سمرسته کې دا خرچه کې لاس کې او بډې کې د شرم خبره نشه نشران اونو د ماشری په لاس خو زمون خلک دا بد غني چې وس خځه بم کار کوي را نو خځه به هغه کار نه کوي چې د آیت معنی موږ غوړو تاسو سور قصص آیت نمبر 3 مو ګوره پورا واکیا د ترجمه سه قران سه تفسیر ګوره په دې کې پورا تفصیل تاسو لکه په خپل وګورئ چې دات دوی نه کوي دي اواد شې نه دی په یو په کور کې هغه وق خود بيزو ودا سارو د پټو دا, دا کارونه وسنګ پکلو کی نو دا هو دا آمدن ذریعہ چې په هغه وخت دغه بزیس اته لو نو دا د نارینه و کار سره چې په دې آیت کې دي چې نارینه به راتله ا بیزی به وکور اتله وا په دې مطلب دا چې دا کارونه د دې دا آمدن کارونه د کاروبار کارونه مزدوري کارونه ک په پکلو کی بزیسات لري ک هوګا نه سات لري ک پټی کراګي په خارونه کې نوکری کولی مزدوريانه کولی نو دا د نارینه کار دی څنګه چې د هيات کې دي چې نارینه وو خبرات بزیبه بوکول اتله و ادات وو زنان چې وي دا یو حالت ولاره وي نو اصول خدغه ده طریقه خو عامه دغه ده چې نارینه بوګټي غوډ کور نه بار کار کوي ولیکره دا سه و خراشي چې یو مجبوري را پیښ شي نو بیا یو زنان لا چې هغه ځوان جنې او هغه د کور آمدني چې دا دغه ضرورت را پیښ شي نو هغه با با بار کار کولی شي څنګه چې دا زنان وي دا تللې خورونکې بزی سرهولې او بیا بچتا نه او بيزي وکولې خو شريعت چې دا په هر کار کې څه حدود مقرر کړلې څه شرایط مقرر کړلې څه احکام مقرر کړلې هغه احکام به هر وخت به برقرار ساتلېږي مثال په توګه مې سمون دته کسانان دي هغه یو ځکه نوکری کوي چې تکار تزي راځي نو سعید عزیبا خو هغه اصول دغه په پردې کې پردې یو شریع حکم د پیدا په څه صورت کې نختمیږي نو کوي خو په پردې کې دي د نارینه وسره تالوکات نه جوړي داغه خبري نه کی داغه شپ شپ نه کی خبره نوکری کی خپل کار کی راضی نه یس مثلا حدیث شریف کی راضی صاحب کرام وی چې مونږ با کل د جمه ختم شو نو مونږ با د جمه ما زره ورو تو ګرנדי بتلو یو ځه تا ال تک یو سنانا وا غیبا یو قسم لا پکړه جوړاو سارن په پکاو انګله په پکاو چاګه کی بخو خو او وړبو نو څنګه سمو ته کیدا کراچي کی, کی ملک نهاري دا دا څنګه غېبه یو سارن پخاو ها دی وا الته کې ولتل دا یو ظاهره خبره ده چې زنانه په خپل خپل باندې خپېږي زنانه چې کوم شی پخوله شي کوم طریقه پخوله شي د سيناري نن نشي پخوله نو سائرته چې کله یو زنانه په پوه کیه بلی غلطه نارینه پکړه نو هغه زنانه چې کوم شی پکړه هغه زیات ځایه کیداری زیات پخوږي نو دا ساو کرام بچي دی وا الته اطلاع غوړې وي خوله دا مطلب دا شو چې کایو زنانه اغه شری حدود کې دنه س کاروبار کوي س دکانداری کوي س تجارت کوي س مزدوري کوي س نوکری کوي نوغه کول شي د دې نه کوي چې دیو بدا کارکو چې د کور اغه کم کاروبارو اغه وقې بیزی نوغه کاروبار دیو بخ فل لا س اغه څه زکات پلارې کمزورې شيخ کبیر بوډاو نو کدارنګ دیو زنه انا دغه خوندې اغه مازور شو الله دین کې یا هغه خپل کوشش کوي ولې داغه آمدنی د دومره مثال په تو باندې زموږ دلته خو اصول ده چې کله سړې مزدوری کوي ان نن سبا 200 روپے 200 روپے داغه مزدوری ده یو 2080 که ځات از 10 مستری داغه مزدوری مقرر ده کله سړې په څتر په کار حنا کې کار کوي سارځي ما هم راځي هغه تر هغه نه مقرر دي چې پیزي زراشل زرا دیر زرا دا دا خو یو اصول ده دنیا مقرر شوی ده په دې کې خو هغه زاتینې شکول او الته کې غراني چې دا ورځ ورځ ذاتیږي نوکه په دې کې څنګه نه د خپل خاون سره لاس کوي او سم نوکری کوي سداغه تعلیمي دغه سر هنر زده اغه کوي او په پغه پرده کې زیات راځي چې د عزت ته څه کوم خطر نه نو اغه کولای شي په دې آیت کې څنګه چې ماوی چې شری حدود دي مخه دا بل آیت آیت نمبر 15م پاغه کې د دې جنکو بارکه الله تعالی فرمایي چې وجاء اتهداهما على استحياء چې په اغه دوه جنکو کې غيوه جنې رالا موسال سلام ته وی چې ځما پرارتا تا ناری وی کورتا راشه ځما پرارتا پوره کار ده د دې کې دې چاله استحیا ان تاسو لازمي ده چې هغه په خپلغه حیا کې په پرده کې هغه شری حدود کې دن نه ګرځیدلا نو دې مطلب دا هیو چې سره نه کوره بارزي سر ضرورت سره کار ده نو کوریدا سره کاروبار ده سر تجارت کوي نو د شریغه پرده هغه حیا چې دا, آغا آغا دا برقرار ساتي د دې شي اجازه نشته چې خزه وس بار سره نغه ارس چې کی خو خیدا دام ونیکی د دا خوان عزت خپل عزت هغه شری احکام د پابندی ساتي حازم په کورن کې عام تو پر ځدا زرانا چی درزی کار یې زګړې نو کدا په کور کې زنه ناستې ماشینې خې دوا درې ماشینان کې دي په هغه کې نور زنانا را وليږي کینې چې تاسو سره وس دړي در کوم دروازه او دا ماشینان چلوې کپڑے جوړوي په خپلم جوړي دارنګه زرانات دمغا داسیم کې چا هو چلی زکړې د ماشين د نور جنکو ته چل خې دا غو نه پیسې اخلي نو کور کې هغه جنکي راضیه غم په پرده کې دام پرده کې کور ته راسي او دا هغه پیسې ګټل پته کې سبا دا خبره ده دارنګه سینه خزې داسې چا هو د نکريځ لګول هغه کارې زکړې نو بیا هغه خزې لګي په ودونه کې په اختر کې یا عام روزو کې دغه پیسې اخلي نو سبا د وسو واهلې په زو سو پورې پسیده لاسونو نکری زمان لګول دي دا کیو زرانکه کور کې نا صدا یو پرده کې نا صدا یو عزت باندې نا صدا کار کوي او دا د خاون سر په کور په خرچه کې لاس کې نو سبا دا خبره نه دا دا خاون لپاره د شرم خبره نه دا ولی خاون آغل لپاره شرم خبره دا په دوه صورت کې چې یو خو خزه غلط کار کوي بار خاون آغه ګټه خوري نو دبي کین ته بده شرانه ما او معاشره په لاسمو د غیرت په لاسرم ده مدا چې خاون کار نه کوي ته بې کېنه ده کورناسه اخځه دوی غټرا وړه نو بیا اخځه کور کې غټي په ځای ستريقه باندې اګه باري غټي د خاون لپاره بیا بې کېن تهوب ده وریک خاون خپل کوشش کړي مهنت کړي ولدا غرانه په لاس راځي د کور د خرچه په لاس ا دغه پیسې نه پوره کیږي نو خسر په دې طریقو باندې مرستخه کولې شي دا څه ډیر کارونه دي د پکینګ کار ده کارخانو کی دکانونو کی ادا س وړو افکتیا نو کی چاغا بکورو نو کی هغه ډبی ور کړی چې دا ډبی تاسو په دې طریقو ډوړاوي د پیځار ډبی دی یا د چشمو کووري دا جوړیږي یا د وړو ماشومان د سکول بستی چي دي دا پکورنو کی جوړیږي دا س ډیر س زونه دی دا بکور کی جوړیږي نو کی زان پکور کی ناسه ادا کار کوي نو دا س باده خبروند په دې کې باده کور هغه اندرې د دیو جاته شي دا کور کی کم وجه نه چه اختلافات جوړيږي جنگ झगडी کوي او بیا رښت خبره طلاق ولذي اوس موږ لمکه اندا سوچ پکار دي کيو خزا 25 ترې کا معنی پردا کې پر شري حدود کې دن نا يو جائز آمدني والا کار کوي رو د متشر مخاري وله ک دامن بن کو پابندي لوغو از موږ آمدني کې کور خرڅنه پوره کی او بیا اختلاف جوړيږي جوړيږي او رښت بیا خبريږي اسو په بیاوی بیکيري دياسو کوينه غټياسو په داسې کېاسو په جذه خزه چې د نو خرچابازه او خرچي دغه کوي نو سړیم بدنامه خزمه بدنامه او خبره طلاق او تورې سي ده نو دا به غر شرم نه په داسې دا بدنامینه د دا خلکو خبرې دونه او د طلاق او د شرم نه غره دادا چې خزه خاوني وبول سره دا خبرو کی چې خزه یو کار داسې کولې شي چې په هغه کې د کور په پیسېو کې په اخراجاتو کې هغه سدا کولې شي نو دې کې سبا دا خبر رنده دا માતા سوته د قران د آيات ما مخ ته وړاندې کو چې دو جن نه کوي او هغه بدا بيزي سره له اغه بيزي راوړل ستې کوړه نو دا یو داسه کاروبار د اغه وخت ټول خلکو وکاو نارینو وکاو ول چې نارینا نشته وکور کنه سره انو کولې شي نو دا یو جائز طریقه دا په معنی عمل کول پکاره دی موږ لا او دا څنګه چې ما د هغه صحابيه باره کې خبر ورکړا چاغه و دا سه د خوراک دا کو نو دا سه خلک شته چې په کور کې ځلانته دي اغه دا چوله په خې سب برگر را ستا نو دا رول سموسی داسونه جوړي بیا غواړو چې دا ما شومان غزي بار خرسي نو دا ټولې طریقېشته ټولې طریقې کیږي خو چې اږي کې دغه خبرې چې داسې بې کینته خبره نه دا او داسې بې ژته خبره نه دا خو ځا د خاون سپدی کې لاس کولې شي نو کې دې شي په کور کې دنه کار کولې شي او داسې کو کې ډېری طریقې کوم دي چې جنای چې د زرانه هغه قران ویلي په تجوید سره ویلي قرات سره ویلي هغه س مدرسه کې چې دا زیا تل تک تدریس کړي معلمه جوړي یا قاریه جوړي کوم سمته خبر نه دا دمو شری طریقه دا یو جائز ده سبا زموږ په ملکي خود سهولت راکړله دانګ یو جنيده چې د نړیوي تعلیم حاصل کړل یو خزدا او هغه په سکول کې چرته زیا سکول کې تعلیم ورکي ماستر هي او ټیچر جوړيږي نو ظاهره دا چې هغه د غکار دی ته چې ما شومان ته سبق وې سو غلطه طریقه کرن دا پرده کیږي پرده کې رازي نو کدا چې جنې پکور کې ما شومان لا غواړي جنہ کې رازي خزه رازي هغه ته سبق وې دنیوي سبق کی یا دینی سبق کی او اغه صفیس مقرر کی هغه اخلي دا سو طریقې دي ار سره د خپل کور په حساب سره د خپل د حالت مطابق د خپل خزې د صلاحيت په مطابق مانه دا ټول کورنکول شي نو مقصد زموږ د دادې چې د خبرو تبمغا شرم یا بې کینته په ډول پکار دا خبرې چې موږ ځان ته بوتې کون د پورتو شرم جوړېږي پورتو بې کینته جوړېږي چ خبره تلاقولو ورسي خل خبر شي چې پېشي نشته خلګ وي سره د سړې پېشې نه غټي دا بې خيري نه ده دا که یا نشيب وکي چرته تماشي وکي فزلو خرچي نه وکي داسې مې خل خوز ته وي چې دا خزې پېشې نه بچي دا فزلو خرچ دا, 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 غریب دا خوان غریب راوړي خدادزي بازارونو کې ګرځي دا ټول شرمونه خل خبري کوي اگر نه خزه خوان ځان لګي په پرده کې اپو شري حدود کې دننه اپو عزت ځان له اندرني کې خپل غا کور جده هغه خاصاتي خپل غواړه خاصاتي خپل بچي خاصاتي او داغه خپل خپل شوکت ار غوم تهول شي چرته سو خیر خیره تم کول شي بیا چې سړی پیسې ذاتی نو د بلچا سمسړې تعاون کول شي خپل خپلوان سمسړې مدد کول شي نو دا د موږ د نن د پروګرام یو خلاصو چې د قران دی آیت توغورې دی حدیثونو توغورې او د خپل له کور حالات چې دي هغه په یو اېڅه طریقه باندې په شریطريقه باندې داغه د دا خکولو سمولو کوشش جاری ساتای د روانولو نظام بچت بچ کول پکار دی او داس هفته ندی رسېدل موکار چې بیا کور چاغه بچکی کینا بیا جدای کیږي بیا طلاق کیږي بیا چندرنده ورغه ژوند کی خراب شي غم روډیا کوډیا شي در بدر شي نو دې خبر مونه موږ لا غور پکار دې الله تعالی نه دعا کو چې الله تعالی دې موږ دین دنیا دی دنیا او دنیا دواړه خسته کی الله تعالی دې موږ لا خو دنیا راکی او ښه اخرت ربانا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخره حسنا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ډیره ځتا کولا الله تعالی مال خو دنیا راکی او ښه اخرت راکی ماده غور او ساته نو ورنو ساته د دنیا ووري لکه دا زموږ داس ژوندې چاغه د ور ژوندې مونږ چې ور کیو لاړې مګا په دوزخ کې لاړې ما ته دین دې خدای مونږو ساتي او د اخرت غور چې د خو بیا ډیر ځاتې مونږ داس کار نه دي کول پکار چېغه په اخرت کې مونږا دوزخ ته لاړ شو د دواړو کارونو خلاصاتل پکار دي او په دواړو خبره باندې چې دا مونږ لا دا طریقه ده دا خپل مشورې دا خپل لکور کې دنه دا خپل خزه‌خوان یو بل سره خبرو کو مشورو کو دغه خپل آمدنی باره کې د خپل خرجاتو باره کې خپل مسائل حل کو او تعالی دې موږ دې توفيق را کي واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته